زان تغوري خپل خایز دوران تغوري دستر کو تور په مخلاري جوړوي نا اس بغړایش نه دی خالو نا مست زواني شون دی ګلو نا ساده وسال دی وی پستر ګوکی ساتما زه پختما زمانہ لاڑ دبل پکور زنا شوا ننم زما تصویر توختی تو یوینا زاشم زما خیست و اتانا دو پختنو دزر مسکنا غدای دی عباد لرمودان قربان دیشاما خوب میں شپستر گو کے تعبیر میں شا خوب میں شپستر گو کے تعبیر میں شا راشا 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 چی مورد کے شما پھر میں شا پھر میں شا راشا چی مورد کے شما پھر میں شا پھر میں شا وجد میں ٹول کرے جی پسند کے میرا ٹول کرے داس مرام تا دی الفت ستولے یاما بلکلی والا تیادی باہر محالا تیادی خدایا نصیب اکری دخبل وطن خوبونا ندر دو ہم نہ خبر نہ بکتار پکور دی رتا زاو نخوار میڑ کرا جلائی فریاد کبینا زرمانی تمہیں نگاری زمان سکن زمان قراری ستان بغیر سنی مخوان ننگڑے یوما تماشوے سوا سر سکر جون میں در پدر دے اس کارا راز جانا تم جو خبر دے بمن ٹول کلے خبر دے نظر تو مکڑا جانا نظر پپور مکڑا جانا ہجر زپلی دول فتا بطن دیاما راپ سے گرزی کاتی دان دی بان دی نیغ لکا غازیان دی زما دا سر سودا زما سر کبینا دپس کم نید چانا شول فتس دکڑا زمان لکا یوسف بکڑا مار خط لے آما دکتا سور حاغا منزر تا لالی امزا بے خور تا دخکو لو خار دیو دینا خوری نظرون میشہ پستر گو کی تعبیر میشہ خوب میشہ پستر گو کی تعبیر میشہ راشا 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 چی مورد دی شما پھر میشہ او پھر میشہ راشا چی مورد دی شما پھر میشہ او پھر میشہ موسیقی
یادیږي ولې ساسي مسافرو خوړلې یار به څنګه وینا شپه د جمعې وترانلې یاړم په دې پسرانلې دیو په لاس کې شوګیرو زپلې یار خفن شی د سلیمان سر ملما شی دزل پتخ بات سلطان کرم میانا سپر لے آو غلے پو اتن دے چین چینار چمن چمن دے